ناصر خان د دریاب غاړه د ونو د پتو د شلنګارو د مرغانو د موسیقي. نو زه ډېر د دې ماحول په منځ کې حایل کېږم نه، او دا یو څو شعرونه تاسو ته زمزمه کومه. شعر دی وي د مصور په لاس جوړ شوي ستا تصویر کې هډو دلچسپي نه اخلم. د مصور په لاس ستا جوړ شوي دغه تصویر کې هډو دلچسپي نه اخلم. زما غاړه کې پروت ستا عشق زنځیر کې هډو دلچسپي نه اخلم. او هغه خو مال ستا زما کېدو وظیفه را کړې وه. زړه مې تور دغه غټو ویښتو پیر کې هډو دلچسپي نه اخلم. او د ژوند ګرداب کې ډوب ورو ورو تا نظر اندازه کومه. د ژوند ګرداب کې ډوب ورو ورو تا نظر اندازه کومه. او ته هېر ستا د خوبونو تعبیر کې هډو دلچسپي نه اخلم. او خجی د ژوند ګرداب کې ډوب ورو ورو تا نظر اندازه کومه. او ته هېر ستا د خوبونو تعبیر کې هډو دلچسپي نه اخلم. او هغه چې نه راپسې نو زه ورسره څه وکړمه، هغه چې نه راپسې نو زه ورسره څه وکړمه. دغه اوده غلام بې ضمیر کې هډو دلچسپي نه اخلم. او هره ورځ به پیغلې ستا یادونو کې تېرېده، هره ورځ به پیغلې ستا یادونو کې تېرېده. څه خوند نشته اوس اتوار پیر کې هډو دلچسپي نه اخلم. او چې ته زما نه شوې د هېڅ پروا نه کړمه، چې ته زما نه شوې د هېڅ پروا نه کړمه. ستا انتظار د وخت تاخیر کې هډو دلچسپي نه اخلم. چې ته زما نه شوې د هېڅ پروا نه کړمه. ستا انتظار د وخت تاخیر کې هډو دلچسپي نه اخلم. او ستا عشق کې مایوسه سپوږمۍ هم را باندې بدلېږي. اوس د شاهجهان نورجهان له عشق تعمیر کې هډو دلچسپي نه اخلم. او اول به د ګوډ خوندو ستا یادونه به یې ورسره تړلي وو. اول به د ګوډ خوندو ستا یادونه به یې ورسره تړلي. اوس د میخانې جام تاثیر کې هډو دلچسپي نه اخلم. او ستا محبت نه مې پیغلې بیخي اعتبار اوچت شوی دی، ستا محبت نه مې پیغلې بیخي اعتبار اوچت شوی دی. اوس داستان دران جاهیر کې هډو دلچسپي نه اخلم. مهرباني جوړ د عشق منزلونو هر سړی بلها تپوسونه کوي، د عشق د منزلونو هر سړی بلها تپوسونه کوي. ستا محبت کې ورک دغه لیونی رهگیر کې هډو دلچسپي نه اخلم. او خیره شعر دی مقطع چې پتا باندې به چې غزلونه لیکل او خلکو به ورته واه واه کول. پتا باندې به چې غزلونه لیکل او خلکو به ورته واه واه کول. اوس د صمد خلیل شعر انداز تحریر کې هډو دلچسپي نه اخلم. اوس د صمد خلیل شعر انداز تحریر کې هډو دلچسپي نه اخلم. هډو دلچسپي نه اخلم. ډېره مهرباني، مننه.